بسم الله الرحمن الرحیم ربی زدنی علما نن موږ بیا د کلاس 9 میتھمیټکس چپټر نمبر 1 کې ایکسرسایز 1.6 حل کوو. په دې 1.6 ایکسرسایز کې نن موږ کوېسچن نمبر 2 حل کوو. کوېسچن نمبر 2 کې بیا موږ له درې پارټس راکړل دي. دا پارت 1 دی چې په دې کې زموږ سره بیا هغه دوه سیمټریس ایکویشن راکړل دي چې x - 2y = 5 دی او 2x - y = 6 دی او دا ایکویشن هم زموږ صحیح دا لینیر ایکویشن دی. دغه دی باندې پاور زموږ سره 1 دی چې 1 پاور دا لینیر ایکویشن دی. فارون هم دا مخکې ټاپ لیکچر کې چې کوم هغه لینیر ایکویشن بیا لینیر ایکویشن دي خو دا غیر رول سو موږ ته هغه په انورشن میتھډ باندې حل کا او دا موږ ته دا کوېسچن ته حل کوو سوانه په کریمر رول حل کوي. سالو د فالوینګ سیستم اف لینیر ایکویشن by using cramer rule. دا په cramer rule باندې حل کا. اوس ګور چې دا موږ په cramer rule باندې ځانه وباسو د دې دا ویلیو نو دې چې به لاول نمبر موږ ځانه سو کو د دې دغه بو کو دا میټریسز به جوړ غواړي پرون چې موږ جوړول دا ولنه ګور میټریس بسنګ جوړو د څه بتا ځانه سکوير میټریس به لاول جوړیږي. د دې سکوير میټریس موږ سو کو د دې کوېفیشنټ اوټ کو د دې x کوېفیشنټ سره غل دی 1 دی د دې y سره غل دی -2 دی د دې x سره غل دی 2 دی او د y سره غل دی -1 بیا وتی n2 بل بده کې ویریبل سي استعمال شو یو x ته یو y دی نو یو میټریس بدنه جوړ شي او از ایکوال ټو 4 دی رزلټ سره مطلب دا ایکویشن د 5 برابر دی او دا سیکنډ ایکویشن د 6 برابر دی نو بل زموږ سره میټریس دا جوړ شو. و دا ځوان زموږ سره دا کوم سره په ملټیپلای کړي ډیر موږ سره نمونه ورکو دا میټریس زموږ سره a په کانسیډر شو د ته موږ ځان x وایو از ایکوال ټو د میټریس ته موږ ځان b وایو. ٹھیک شو. ها اوس کدا موږ زره به سي حل کړو دا a میټریس د سی ایکوال شو a د دې لاونی میټریس ته کنه سره ایلیمنټس پکې دی 1 دی -2 دی او 2 دی او -1 دی دغه رنګ دا x میټریس کوم دا برابر شو دا د x y والا ایکوال شوی او د سي دا b میټریس چې موږ سره b کوم راغی b زموږ سره دا انسر چې کوم دا 5 او 6 سي دا راغی. اوس د دې او دا غي دغه یو شان د موږ ورسو د دې بل ډیټرمنټ پای کې موږ کوم ډیټرمنټ معلومه په انورشن میتھډ کې پدې کې ډیټرمنټ ځکه دا ډیټرمنټ یو موږ دا هیلپ راکړي چې دا کوېسچن د دې سولوشن نشته کنيشته نو که چې موږ وایو دا ډیټرمنټ زموږ سره د 0 راغی بیا ته موږ وایو سولوشن ډز ناٹ ایگزیست او چې زموږ سره بل سره راغی فګر راغی نه نان سنگولر شو بیا وایي ډیټرمنټ به موږ نه څنګه معلومو چې دا دوه چې کم دي دا ملټیپلای کوځانه نو دا 1 او -1 چې ملټیپلای شي به سره شي -1 بیا ماینس ولګي بیا دا دوه ملټیپلای کوو دا ډایګنل نو ماینس پلس ماینس شو 2 2 4 دې سره -4 دا ډبل ساين راځي دا ما بریکټ کولی کو نو a ډیټرمنټ زموږ سره برابر د سی شو دا زموږ سره د -1 شو او ماینس او ماینس سره راغی پلس راغی او 4 راغی نو زموږ سره a ډیټرمنټ سره برابر شو د 4 نه کومه 1 در کو به سره شي 3 براشي. یو خدای مو ته داخل چې دا سوال مخکې نور فراسس کې دی چې ځکه ډیټرمنټ زموږ سره د 0 برابر نشو. ها اوس چې موږ په کریمر رول باندې واسو ګور x ویلیو یا د y ویلیو دا اسان سي دی دا x پتا سو لیکي او دلته پتا وزاره سو لیکي دا ما x ویلیو کو تاسو سره سو موږ d1 d2 هم لیکو سو ته موږ c او d هم وایو بهرله او مبدا اسان دی موږ دا سو a او د سره کټو ته ما x ویلیو کو دا بازار سو د ډیټرمنټ والو او دا ډیټرمنټ به ډیوایډ کو په a ډیټرمنټ بیا د دې چې ریزلټ راشي دا به موږ سره د x ویلیو شي. صحیح شو لکه دا a x مطلب څه چې دا a میټریکس کوم دی په دې کې به x ویلیو د لپاره موږ چینجز وکړو د a میټریکس کې د x لپاره به چینجز وکړو بیا به ډیټرمنټ والو او دلته به موږ سره شي بیا a ډیټرمنټ خدای یو معلوم کړل دا غوې ویلیو بولګي دا به x ویلیو شي. دغه رنګ فرض کړه تاسو بیا ځان د y ویلیو معلوموي دا y ویلیو به معلوم شي هم د قزره فارموله شوي دا a میټریکس کوم دی په دې کې به د y لپاره چینجز وکړو او بیا به دا غي ډیټرمنټ والو او دا به ډیوایډ په چا باندې کو به د a ډیټرمنټ باندې. ٹھیک شو دغه به د y ویلیو شي. اوس ګوره دا x زموږ سره راغی از ایکوال ټو دا ډیټرمنټ دا خبره راولي کوي او ax مطلب سره a کې به څنګه چینجز کوو د څه به چینجز کوو چې وین وی ریپلیس د فرست کالم اف a بای دا b چې کوم دی کله چې موږ د دې دا فرست کالم چې کوم دی په b ریپلیس کوو یا دلته کې تاسو a b په اساس لیکل لیکه دی ورو مولاري دا ولنه کالم چې کوم دی دای دا چاري دا a مرزه ما n ورغړی دا به ریپلیس کو بچا باندې په هغه b باندې دلته کې به دی دا ولا کوي دا 1 2 به وسوله کوي دا 5 6 دا 1 2 به سره راغی 5 6 راغی او د دې a دبل کالم په خپل ځای باندې بل سره غل -2 او -1 دبل به کله موږ چې د دې a میټریکس د علاوه کالم په b ریپلیس کو نو دې موږ وای دا موږ د x میټریکس لپاره چینجز وکړو x ویلیو لپاره موږ په a میټریکس کې چینجز وکړو او ډیوایډینګ به سوري وځنه a ډیټرمنټ ته معلوم کړل سره غل 3 راغل نو د بځا 3 واپس راشي دا خدای معلوم کړل اوس x دا ډیټرمنټ څنګه معلومو چې دا فرست ډایګنل ایلیمنټس ملټیپلایډ کا نو پلس او ماینس 5 1 0 5 بیا ماینس شو او -2 او 6 ملټیپلای شي -12 پشي. ٹھیک شو دا ډبل ساين راغی دا به بریکټ کولی کو ډیوایډینګ به سره راغل 3 راغل دا x په خپل ځای راغو شو دا -5 ته دا ماینس او ماینس پلس راغی او 12 شو
او ډیوایډینګ بای 3 دا x شو دا یو -5 دی خو بل +12 دی چې یو پلس یو ماینس یو ماینس کی او ساين د غټي سي لګي د 12 او 5 درشي څه راشي 7 او پلس دغه راغی 12 غټ دی او ډیوایډینګ بای 3 راغی په دې کې کټینګ مټینګ نه کیږي په خپل ځای پاتې شو دا زموږ سره د x ویلیو راوته دا د انورشن میتود ډیر آسان دي اوس ګورګه د y ویلیو باسو دغه چل موږ زده کوو د y ویلیو وسنګ راوځي بیا وزانه دا ډیټرمین هغه څه غواړي د چا د ay مطلب سره چې په a میټرکس کې به د y ویلیو د پازو چینجز کوم نو څنګه وکم چې دا دي وای چې د a میټرکس د سیکنډ کالم نه اوسې دا به ریپلیس کوي سیکنډ کالم کې موږ سره غل -2 1 د بځای وزانه سوري کوي د بځای د b دا ویلیو ورغی د b دا ویلیو په دې کې ولګوي نو کله موږ when we replace the second column of a by b then it become ay دا به موږ سره راشي ګورو د a اولنې کالم په فلسفه باندې اولنې کالم مساغه 1 2 راغلی د a میټرکس او دا بل کالم د ریپلیس کوم په b باندې دا به سره چې د b ویلیو سره 5 6 دا د بسره شي 5 6 پر شي او ډیوایډینګ بای 8 ډیټرمین او تعالی ډیو معلوم کړل یا 3 راغلی دا زموږ په معلوم کړی دا 3 عمل دی لیکن بس دا خو ځان له پاسه ډیټرمین معلوم کا په ډیوایډ کې نو دا 1 او 6 چې ملټیپلای شي 6 پشي بیا ماینس دا بل 5 او 2 چې ملټیپلای شي 10 پشي او ډیوایډ بای سره راغی 3 راغی y د -10 چې 6 سره کوم سره شي -4 او ډیوایډینګ بای سره راغی 3 راغی نو دا ویری چې کوم سره راغله دا سره راغله د y ویری راغله نو د x او د y دواړه ویری معلومه شوي او چې کله موږ دا د سولوشن سیټ یا د سال کوی مطلب دا چې بده کوم ویریبل استعمال شوی دا غي ویری معلومه کا نو دا دی سولوشن شو ها که تاسو دینه سکرین شاټ اخلو وایي دی کنه چې مخبل پارت شو ها اوس دې کې زموږ سره بیا دو پارټس نور هم دي او سیکنډ پارټ دې دا دی بیا موږ له یو دوه ایکویشن ناکړلې لاونه ایکویشن دی چې 4x دی پلس دی 3y دی او از ایکوال ټو -2 دی بل دی x دی -2y دی از ایکوال ټو 5 دی 4x plus 3y is equal to -2 دی او x -2y is equal to 5 دی دا بیا په کرامر رول باندې دا سوال سال کا نو کرامر رول بل خاص راځي چې موږ دا میټرکس جوړو غواړي میټرکس بسنګ جوړو موږ ویل د بازار یو سکوير میټر جوړیږي په دې کې موږ د دې دوانو جبري ایکویشن کوم دی دا کویفیشنټ راکاو د دې کویفیشنټ سره غلې د x 4 دی د دې y سره غلې 3 دی د دې x سره به سره غلې 1 دی د دې y سره غلې -2 یو بداشي بل به زموږ سره دوانو کې د x y ویریبل چې کوم دی یو ایکویشن بدنه جوړ شي ایکویشن سوري د میټرکس او از ایکوال ټو پورې بسره شي پورې دی اندر سره غلې د دې ویریو -2 راغله او د دې بل ایکویشن ویریو 5 راغله نو بل میټرکس بدنه جوړ شي بیا دې د موږ ځان a وایو دې ته ځان x وایو دې د موږ ځان سو وایو b وایو کله دې موږ ځان د ولي کوم د a بر چای کول شي په a کې دا راوړي دا 4 3 او 1 -2 راغی په x میټرکس کې سره لو د x y چې کوم الیمنټس دي د غرالو د غرنګي په b میټرکس کې موږ سره لو په b میټرکس کې موږ سره -2 او 5 رالو صحیح شو ها اوس په دې a میټرکس او د دې بزانه ډیټرمین معلوم کړئ ډیټرمین به څنګه معلومیږي د غزړه کې سره چې دا ونه ډیر چې کوم دی د الیمنټس ملټیپلای کوي نو پلس او ماینس باندې شو 4 2 8 بیا ماینس موږ په لګو او دا دویم دا چې کوم دی ډایګنل دا ملټیپلای کوي نو 3 او 1 ملټیپلای شي 3 1 3 راغی نو a ډیټرمین زموږ څه به شو -8 او -3 به ماینس سره شي 11 براشي ها اوس چې دا موږ خوا کو د 11 شو دی موږ دا پته ورګه سوال مخکې پروسس کېدې شي نو کوېسچن بلسي اوس ګورو د x ویلیو موږ معلومو نو هغه سره کې سره د a میټرکس والو پته کې په x لپاره چینجز وکړو او بیا به ډیټرمینټ والو او ډیوایډ به سبا نه کو په a ډیټرمینټ باندې دغه څنګه موږ د b د y ویلیو معلومو د y ویلیو لپاره هم د a میټرکس بیا والي شي په دې کې د y لپاره چینجز وشي بیا به ډیټرمینټ واغسته شي او ډیوایډ به سبا نشي په د a ډیټرمینټ باندې اوس ګور دا x زموږ سره په خپل ځای راغی د دې ax مطلب څه چې په a میټرکس کې به د x ویلیو لپاره چینجز کو چینجز به څنګه کیږي چې کله موږ به وایو کله چې موږ د اولنې کالم ته شو د چا د a میټرکس ریپلیس کو بچا باندې په b باندې دلته کې به دا د 4 ور په ځای وسو دا -2 پای به دلته به سره شي -2 پای دا ریپلیس شو د b ویلیو ولګي د b کالم ریپلیس شو او دویم کالم د دې زموږ سره په خپل ځای باندې اثر 3 دی او -2 دی او ډیوایډ کوي په چا باندې په a دغه باندې ډیټرمین اته معلوم کړل سره غلې -11 ناغلې نو x برابر د 4 راغی دا دوه ملټیپلای کوي چې ډیټرمین معلومو نو دا ډایګنل ویلیو ملټیپلای کوي نو ماینس او ماینس پلس شو 2 4 راغی بیا ماینس شو 3 او 5 ملټیپلای 3 5 15 راغی او ډیوایډینګ بای سره راغی -11 اوس x = د -15 نه چې پولر شي دا -11 شي او ډیوایډینګ بای سره راغی -11 نو ماینس او ماینس ملټیپلای شي پلس شو دا ختم شو
او 11 به 11 هم کټ شو نو د x ویلیو سره وته 1 رااله د x ویلیو سره رااله 1 رااله بیا دلته د y ویلیو چې موږ معلومو دغه طریقه ده اوس په بیا د a وای مطلب څه چې په a میټرس کې به د y د لپاره چینجز کوو څنګه به چینجز کوو چې کله موږ د a میټرس کوم دی دا دویم کالم چې کوم دی دا دویم کالم اوس موږ په a ریپلیس کو نو دینه به زموږ سره دغه a y جوړ شي لهونه کالم په خپل ځای راشي لهونه سره غلې 4 او 1 غلې د دویم کالم په ځای به د b د ویلیو ولګي b ویلیو سره -2 او 5 دی نو دا موږ -2 او 5 ولګو او ډیوایډ بای څه a determinant موږ معلوم کړل نه سره غلې -11 د دې په ځای به -11 شي نو y = څه برابر پاتې شو دا وزار حل کړئ نو 4 او 5 چې ملټیپلای شي نو 4 5 20 راغی بیا ماینس شي اوس دا دوه ملټیپلای کړئ پلس او ماینس شو 2 1 2 راغی ډبل ساين رالو په دې کو دا برکټ اپلای شي او -11 لاندې دی اوس y = څه پاتې شو 20 راغی ماینس او ماینس پلس راغی او 2 راغی او ډیوایډینګ بای سره راغی -11 راغی y = 20 او 2 چې پلس شي نه بسره شي 22 او ډیوایډ بای -11 11 2 22 راغی د y ویلیو سره را -2 رااله دا زموږ سره د دې دویمه ویلیو رااله تاسو دې نه شارټ اصل غواړئ جوړه دي کنه چې مخکې بل پارت زو ها دا زموږ سره کوېسچن نمبر 2 فار ایکسرسایز 1.6 کې په دې کې زموږ سره 3 پارټس د دې دوه پارټس وشو د دې لاست پارت چې کوم دی موږ هغه سال کوو لاست پارت یا تھرد پارت دې سره زموږ سره بیا دغه ځل سره دوه ایکویشن موږ راکړل اولنه سره غل 5x ته پلس 7y دی او از ایکوال ټو سره غل 3 دی بیا بل ایکویشن 3x ته پلس y دی او از ایکوال ټو 5 دی او نه ایکویشن کوم دی 5x پلس 7 از ایکوال 3 دی او بیا 3x پلس y از ایکوال ټو 5 دی هم دغه قصره لاوله به ځان هغه میټرس جوړو دینه باغ سکوير میټر جوړ شي په دې کې بسرا شي د دې دوانو ایکویشنو کوم ویریبل دي دا هغه کویفیشنټس د دې x کویفیشنټ سره غلې 5 د دې y سره غلې 7 د دې x کویفیشنټ 3 دی د دې y 1 دی بل میټرس بسرا شي دا x y دا ویریبل وشي او از ایکوال ټو 4 بیا سره شي دغه 3 براشي او 5 پشي بیا دې میټرس تم ځان a وایو دې ته ځان x وایو او پور ته ځان s وایو b وایو کله کې موږ ځان انډیویډوالي ولیکو جدا جدا دا بسره شي د a برابر شي د 5 7 د 3 1 دغه رنګي د x میټرس بر سره ایکول شي په دې کې د x y رالو او دغه رنګي د b میټرس کوم دی د بر چا ایکول شي په دې کې به دغه 3 او 5 راشي ٹھیک شو اوس بیا د ایزان سو کو ډیټرمین معلوم کړئ a ډیټرمین بر سره برابر شي د 5 او 1 ملټیپلای شي 5 1 0 5 ماینس 7 او 3 ملټیپلای کوم 7 3 0 21 ٹھیک شو 7 3 سره راغی 21 راغی نو a determinant د څه برابر پاتې شو د -21 نه چې 5 درشي نو څه راشي -16 ها اوس مخکې موږ چې کرامر رول باندې ویلیو معلومو نو موږ دې پر کده x ویلیو معلومو نو موږ دا a میټرس په ولیکو پته کې بدیر کوئی چینج زو د x لپاره بیا به ډیټرمنټ والو او ډیوایډ به چا باندې کو په دغه a determinant دا موږ له د x ویلیو راکې کله غره موږ د y ویلیو معلومول غواړو دغه a میټرس په دوباره ولیکو په دې کې د y لپاره چینج شي او بیا به ډیټرمنټ والو او ډیوایډینګ به څه شي a determinant دا به د y ویلیو شي بس دغه فارمولې یاد ساته پکار نو په کې آسان سي دی دا x خپل ځای راغی اوس ګوره ډیټرمنټ بس معلومه مونږه a x ته وای چې د a میټرس کې به د x لپاره چینجز کوو مونږ بار وایو چې دا ولنه کالم چې کوم دی دا a دا به تاسو ریپلیس کړئ په دې b باندې مطلب دا ولنه کالم باندې لیکي دا په ځای به د b دا ویلو b کې سره 3 5 دی نو دلته کې ما دا 3 5 ولیکو او دویم کالم به a په خپل ځای دی سره غل 7 دی 1 دی او ډیوایډ کوي بچا په a ډیټرمنټ موږ یو په معلوم کو سره غل دی -16 نو -16 بل دی لاندې ولګو په دې ویډیو واټ شي و دا ځنه سال کا دا 3 او 1 چې ملټیپلای شي دا 3 او 1 نو 3 1 0 3 راغی بیا ماینس و دا دوی 7 5 0 35 راغی او ډیوایډینګ به سره راغی -16 دی x = د -35 کوم 3 کو څه راشي -32 راشي او ډیوایډینګ به سره -16 نو ماینس او ماینس پلس شو او 16 2 0 32 راځي نو د x ویلیو سره وته 2 رااله دا څه د y ویلیو چې معلومه به سو بیا به ډیټرمنټ معلومه غواړي خو د څه معلومه غواړي د a و a مطلب څه چې د a میټرس کوم دی په دې کې به د y لپاره چینجز وشي څنګه به چې کله د a میټرس دا دویم کالم چې کوم دی دا څه ور دا موږ ریپلیس کوو څه باندې په b باندې نو دې دا بیا a y دا ولنه په خپل ځای دا ولنه کالم سره 5 ته او 3 دی دویم سره غل 7 1 دی خو په ځای موږ b دا ولې b سره 3 5 دی دلته کې موږ سوې کو 3 5 او ډیوایډ بای څه a ډیټرمنټ اته معلوم کړل سره غل دی -16 دا په ځای -16 ولګي نو y = سره راغی
دا دواړه ملټیپلای کړئ نو 5 او 5 سره راځي 25 راغی ماینس 3 او 3 ملټیپلای کړو 3 3 سره 9 او ماینس 16 نو y is equal to څه راغی د 25 نشي 9 راشي دا هم 16 راځي او ډیوایډینګ بای سره ماینس 16 دی نو 16 ونه 16 یو سره کینسلیشن شو څه پاتې شو ماینس 1 پاتې شو نو دا زموږ سره د y ویلیو شو د x ویلیو سره 2 د y ویلیو سره ماینس 1 په دې طریقې سره دا کوېشن زموږ سره سال شو دا زموږ سره په دې ایکسرسایز کې وو 1.6 ایکسرسایز کې کوېشن نمبر 2 چې په دې کې موږ درې پارټس راکړي وي دا په کرامر رول وکړم دا کرامر رول طریقه تاسو موږ ایکسپلین کړه امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شوي که بیا هم تاسو په دې کې څه قسم پرابلم سي تاسو په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو ته موږ پیدا کوو ثانک یو